بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافت ایکسل کې په width height او scale باندې کار کوو. ګورئ width height او scale موږ اکثره وخت کله چې پرنټینګ ترسره کوو اکثره وخت موږ سره داسې په کار وي کله چې موږ او تاسو سره ډیټا زیات وي. پرون موږ او تاسو اول ورځ کلاس کې ما تاسو ته یو موضوع ویلی او کله چې موږ او تاسو پرنټینګ ترسره کوو نو د A نه سټارټ تر J پورې تقریبا موږ سره په یو صفحه کې څه کېږي راځي. که چیرې موږ د دې لپاره مارجنز نیرو وساتو او د دې چې کوم سایز دی دا ورته A4 وټاکو نو هغه وخت کې موږ سره پرنټینګ کې د A نه شروع تر I پورې څه کېږي پرنټ کېږي. خو اکثر وخت موږ سره داسې کېږي ډیټا فرض کړئ که چیرې موږ سره زیات وي فرض کړئ دغلته ID ما سره رسېدلی اوسي راځئ نیم همداسې وعلیکم السلام کلاس همداسې فی موږ سره موجود وي اډمیشن دلته موږ سره ټوټل راغلی وي او زه راځم دې خوا ورته لیکم چې فون نمبر موږ سره راغلی وي همداسې سلپ نمبر موږ سره موجود اوسي او زه د نیم نه دې خواته غواړم چې فادر نیم دې هم راشي نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا دلته دا پسې کټ کړمه دې ساحې ته به یې راوړم. اوس زه راځم دې ساحې کې ورته لیکم فادر نیم او دې نه وروسته اینډ کې بیا ورته لیکمه چې ټیچر دومره معلومات ما دلته اډ کړي اوسي او زه راځم دې ساحې چې کوم دی دی ورته ټول انتخابوم دغه ساحه او زه ورته یم چې دی ټول داسې شی ولري بارډر هم ولري. بارډر د هم ولري او د نیم لپاره هم ساحه باید پراخه اوسي د فادر نیم لپاره هم باید ساحه پراخه اوسي کلاس لپاره فی لپاره هم ساحه باید پراخه اوسي اډمیشن لپاره ټوټل لپاره هم باید ساحه پراخه اوسي سلپ نمبر لپاره فون نمبر لپاره ټیچر لپاره فون نمبر لپاره باید ساحه بیخي پراخه اوسي. فرض کړئ دغومره د ډیټا لپاره موږ سره یو ساحه موجود اوسي. اوس که چیرې زه دا ټول پرنټ کول غواړم په یوه صفحه کې نو دا یې موږ سره شاید ځای نشي. فرض کړئ که چیرې زه اوس راځم پرنټ ته نو ګورئ په یوه صفحه کې موږ سره تر کلاسه پورې پرنټ کېږي بیا موږ سره دا دې خواته چې دی دا نور هغه ډیټا یې څه کېږي پرنټ کېږي هم په دغسې طریقې سره. خو که چیرې اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې خیر واړه دې پرنټ شي سایز دې اندازه دې وړوکی کوچنی اوسي خو دا دې باید ځان په یوه صفحه کې څه کړي برابر کړي. نو په دغه وختونو کې بیا پیج لیاوټ کې تاسو کولی شئ دغلته ورته انتخاب کړئ دلته به ورته ون انتخاب کوئ ون پیج او دلته به هم ورته څه کوئ ون پیج انتخابوئ. اوس چې کله کنټرول پی تاسو وهئ ګورئ ډیټا به یې لږ کوچنی راوستي وي تاسو سره خو ډیټا ټوله تاسو سره څه کېږي په یوه صفحه کې پرنټ کېږي تاسو سره. ګورئ ټولې په یو صفحه کې موږ سره څه کړه ځای په ځای کړه. که چیرې تاسو دی زوم ان کوئ هم ګورئ ډیټا به تاسو سره بیا منظم ښکاري هم دې نه نور نه زوم ان کېږي صحیح ده. نو ډیټا کله چې تاسو غواړئ چې ټول تاسو سره په یوه صفحه کې ځای په ځای شي نو په دغسې حالتونو کې بیا څه کوی شي په width او height کې ورته څه انتخابوئ ون پیج او دلته هم ورته څه انتخابوئ ون پیج. دا اکثره هغه وختونو کې استعمالیږي فرض کړئ که ډیټا بیخي بیا موږ سره زیات وي تاسو داسې هم ورته ویلی شئ ټو پیجز چې همدغه ډیټا چې کوم دی د دې width او height داسې برابر کړه چې دواړه په دوه صفحو کې موږ سره څه شي پرنټ شي. اوس چې کله کنټرول پی ته راځئ دوه صفحو ته به یې داسې شی کړی وي تاسو سره برابر کړی اوسي. اوس تاسو سره دی چې دی ټول په دوه صفحو کې برابر کړه. پوه شئ په موضوع باندې دا کله چې ډیټا تاسو سره شوي زیات وي او تاسو غواړئ چې په یوه صفحه یا دوه صفحه یا درې صفحو کې که چیرې بیخي زیات وي دلته نه لسو صفحو پورې هم څه کولی شي انتخابولی شي چې دغه زما ډیټا دی حتما دا باید ما سره په دغه صفحو کې څه شي پرنټ شي. نو په دغسې حالتونو کې بیا تاسو کولی شئ د width او height نه څه وکړئ استفاده وکړئ. بل دغلته یو اپشن دی موږ سره شیټ رایټ ټو لیفټ چې دې نه هم موږ او تاسو ډېری استفاده کوو. رایټ ټو لیفټ نه مطلب دا دی کله چې تاسو اوس دغه ایکسل ډیټا چې کوم موږ او تاسو اوس جوړه کړې دا خو موږ سره په انګلیسي کې دی. که چیرې تاسو پښتو یا فارسي یا عربي په نورو ژبو کې چې هغه د رایټ طرف نه لیفټ طرف ته باید لاړ شي نو تاسو کولی شئ بیا ایکسل کې دې لپاره رایټ ټو لیفټ څه شی کوئ انتخاب کوئ. اوس ګورئ ستاسو ټول شیټ سیستم چې دی رایټ ټو لیفټ سیستم ته واوښته. سکرول بار هم دې خواته راغی اوس تاسو کولی شئ خپل هغه چې دی ټول په پښتو دلته اډ کړئ هم
نو مطلب دا دی کله چې یعنې پښتو خپل ډیټا په ایکسل کې لیکئ نو کولی شئ شیټ رایټ ټو لیفټ نه څه وکئ استفاده وکئ صحیح ده بل دغلته یو څو آپشنز دي موږ سره د ګریډ لاینز هیډینګز او یو څو نور آپشنه دي چې په دې تاسو پوهیږئ هم په ایکسل ورډ کې هم لکه چې موږ او تاسو تقریبا په دې موضوعاتو کار کړی ګریډ لاینز نه مطلب دا دی دغه که چیرې زه راسم دغه ټوله ساحه ما انتخاب کړه او زه راسم دلته ورته څه شوی یم چې نو بارډر یعنې بیخي د بارډر ونه وسي خو بیا هم ګوري دغلته موږ سره په دد کلر کې داسې یو ګریډ لاینز ښودل کیږي خو که چیرې تاسو بیخي نه غواړئ چې دا ګریډ لاینز هم وګورئ نو دغلته ویو باندې کلیک واخلئ ګریډ لاینز به هم تاسو سره څه شي لرې شي ګریډ لاینز ټول هماغه بارډر په سټایل کې تاسو سره موجود وي خو رنګ یې څه شوي لږ تت وي او پرنټینګ کې بیا دا موږ سره څه شوي موجود نه وي او که چیرې بیرته غواړئ خپل ګریډ لاینز وګورئ بیرته په دې آیکن باندې کلیک واخلئ بل پرنټ دی موږ سره یو ګریډ لاینز که چیرې ته ورته وایې چې ویو اوس یې ماته وښیه او که چیرې ته ورته وایې پرنټ چې کوم آن کې نو دې نه مطلب دا چې پرنټینګ حالت کې به هم ته موږ ته دا ګریډ لاینز څه شی کوي راښیي اوس ګورئ پرنټینګ حالت کې به هم دا ګریډ لاینز تاسو سره دلته ښودل کیږي د څلور خواو ته ګورئ ګریډ لاینز که که چیرې زه راسم دغلته هم یو څه ډیټا لیکم فرض کړئ ایم او ولیکم داسې لاندې تکرار کړم اوس ګورئ پرنټینګ کې به تاسو سره دې اړخونو کې هم څه راځي دا ګریډ لاینز څه کېږي راځي پرنټینګ کې او که چیرې تاسو وایئ چې صرف دلته دې ماته وښودل شي پرنټ کې دې ونه ښودل شي نو پرنټ چیک ورته آف که اوس راځه پرنټ کې به تاسو سره دی څه کېږي نه ښودل کېږي همداسې بل د هیډینګز په نوم یو آپشن دی دلته موږ سره هیډینګز اصل کې دغه ساحې ته ویل کېږي د دغه سیلونو نومونه چې کوم موږ سره ښودل کېږي یا د کالم دې ته کالم نیم ویل کېږي او دې ته رو نیم ویل کېږي A B کالم C کالم یا D کالم یا دې خواته 1 فرست رو سیکنډ رو تھرډ رو که چیرې تاسو غواړئ چې دا یې تاسو سره ونه ښودل شي دغه هیډینګ نو تاسو کولی شئ دې کې دا چیک ورته څه کړي آف کړئ او که چیرې بیرته غواړئ ویې ګورئ نو په دې چیک باندې کلیک واخلئ اوس به تاسو سره څه کېږي دی راځي بل که چیرې تاسو غواړئ چې پرنټینګ کې هم تاسو سره دغه د کالمو نومونه او د روګانو نومونه دې راشي نو پرنټ باندې کلیک واخلئ اوس چې کله پرنټینګ ته راځئ دې خوا وګورئ د کالمو نومونه هم تاسو سره راغله د روګانو نومونه هم تاسو سره څه شو دلته راغله او که چیرې نه غواړئ چې ویې ګورئ چیک بیرته دې ځای نه څه کوئ آف کوئ بل د ارینج په نوم یو څه موضوعات و موږ سره چې دا ټول تاسو باید پوه شوي یې په دې پوهېږئ که نه bring forward, send backward, selection pan, align, group, rotate دې ټولو باندې موږ په ورډ کې کار کړی صحیح ده کله چې موږ او تاسو پکچرز باندې کار کوو په دې ټولو موږ کار کړی بل فارمولا او ډیټا موږ او تاسو په اینډ کې بیا وایو مخکې دې نه باید تاسو په دغه ریویو او دا موضوعات په ختم کړو ریویو ویو هغې نه وروسته به فارمولا او ډیټا یو ځای وایو صحیح ده اوس راځو په ریویو کې هم په دې ټولو آپشنو تاسو پوهیږئ صرف یو ریویو به دې تاسو زه وکړم لومړنی چې کوم سپیلنګ اینډ ګرامر و تاسو ماته خپله دا وایي چې څه لپاره استعمالوي د سپیلنګ اینډ ګرامر کار نه کوي یاره صحیح ده کور کې بیا پریکټس وکړئ صحیح ده او ایکسل کې تاسو نه ما هغه اخیستی و ټیسټ سبا به ایکسل لپاره ټیسټ ته هم ځان اماده کوئ صحیح ده صرف فارمولو باندې کار وکړئ کوم مهمې فارمولې چې موږ وویلې ښه صحیح ده زه شنبې ورځ به بیا ښه تاسو ماته ووایئ چې دغه سپیلنګ نه مطلب څه دی احمده په هغې کې که چیرې کوم سپیلنګ مسټیک وي یا ګرامري غلطي وي هغه په نښه کول غواړو یا غواړو چې جوړ کړو نو سپیلنګ نه څه کوو استفاده کوو ښه تاسو ماته ووایئ اسماعیل ورور ټریشرز نه مطلب دلته څه شی دی دغه ټریشرز په نوم چې کوم موږ سره هغه دی آپشن دی دا یې ما تاسو ته په مایکروسافټ ورډ کې تشریح کړی و صحیح ده تاسو ما ویلی و چې دا یې د څه لپاره استعمالیږي ښه ورک بک سټیټسټکس نه مطلب څه شی دی احمده ورک بک سټیټسټکس ښه دا به زه تاسو ته تشریح کوم ځکه شاید نه به اوسي ورک بک سټیټسټکس نه مطلب دا دی په کوم ورک بک کې چې موږ ولاړ یو د دې په اړه تاسو سره معلومات ټول څه شوي شیر شوی اوسي کرنټ شیټ اوسنی کوم شیټ کې زه ولاړ یم نه خیر څه مشکل نشته خراب دی لیپټاپ دی که څنګه ښه اینډ آف شیټ زموږ دغه شیټ چې کوم دی په کوم هغه کې اینډ کېږي موږ ته وایي په جې 440 کې ستاسو شیټ څه کېږي اینډ کېږي
ټوټل ټیبلز موږ سره څومره دي اوس بیخي نشته، فارمولې موږ څومره استعمال کړي اوس بیخي نشته، شیټونه ټوټل موږ سره په دې ورک بک کې څومره دي، سیل ود ډیټا هغه سیلونو کې چې ډیټا دی هغه ټول سیلونه څو دانې دي موږ سره، څو دانې دي احمده؟ 53 دانې. ټیبل څو دانې دي؟ نشته. فارمولې څو دانې دي؟ نو په ورک بک سټیټسټکس کې تاسو سره د ورک بک په اړه شوي معلومات سیف اوسي. په اکسیسیبلیټیز کې موږ سره دغلته چیک اکسیسیبلیټي کې تاسو کولی شئ دغلته خپل اکسیسیبلیټي چیک کوئ چې آیا په دې کې کوم هغه وي مشکل وي هغه تاسو ټول دلته اکسیسیبلیټي کې چیک ښیي درښیي درته. انسپریشن ریزلټس کې هم تاسو سره چیک کوي ښیي تاسو ته. بل دلته اکسیسیبلیټي نه لاندې آل ټیکسټ دی چې په دې هم موږ تاسو کار کړی و چې ولې استعمالوو پوهېږئ پرې که نه؟ آل ټیکسټ موږ ولې استعمالوو؟ کله چې د یو شیپ یا د یو عکس په اړه اضافه معلومات لیکو نو آل ټیکسټ نه استفاده کوو. ګورئ کریټ ټیکسټ ډسکرپشنز د ټیکسټ لپاره داسې یو ټیکسټ ډسکرپشن جوړو د څه لپاره؟ د آبجیکټو لپاره یا سکرین ریډرز لپاره. فارمیټ از ا ټیبل هم موږ تاسو هلته په هغه کې ویلی وم. انمرج سیلز باندې هم تاسو پوهېږئ، په هوم کې موږ تاسو په دې موضوع کار کړی و دغلته په مرج اینډ سینټر کې انمرج سیلز. بل موږ سره چې کوم دی آپشنز ایز آف اکسس په نوم هغه موږ سره چې په دې کې هم تاسو کولی شئ یو څه هیلپ واخلئ د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا د خپل مایکروسافټ ایکسل لپاره. صحیح ده چې د استعمال هم دومره خاص نشته. صحیح ده. اکسیسیبلیټي هیلپ هم همداسې سیم کار کوي موږ سره. بل سمارټ لوک اپ و موږ سره دلته چې په دې کې بیا تاسو کولی شئ یو څیز سرچ کړئ د مایکروسافټ آفیس ډاټ کام څخه یا سرچ څخه یا بینګ څخه د یو څیز په اړه معلومات پیدا کړئ. خدای ټول کارونه موږ کولی شو په ګوګل کروم کې ترسره کړو. صحیح ده. ټرانسلیټ نه مطلب څه شی احمده؟ ترجمه کول. ترجمه مې تاسو ته پوره کړی و که نه په ورډ کې. کمنټ چې کله موږ تاسو اخلو کمنټ باندې هم پوهېږئ که نه د دې هغه په اړه یو څه کمنټ اخلم زه ورته لیکم های یا د دې هغه سیل کې یو کمنټ اخیستل غواړئ او اوس ته غواړئ چې نیکسټ بل کمنټ وګورئ یا پریویس کمنټ وګورئ و یا خوا بل کمنټ نشته دی خوا کمنټ ډیلیټول غواړئ ودرېږه دلته ورته ووایه ډیلیټ کمنټ. صحیح ده. شو آل کمنټس نه مطلب څه و احمده؟ ټول کمنټونه ماته وښیه. پروټیکټ شیټ هم موږ تاسو ویلی و دلته په هغه کې فارمیټ کې چې کله موږ ویلی پروټیکټ شیټ موږ ویلی چې څنګه کولی شو یو شیټ ته څه وکړو پاسورډ ورکړو. پروټیکټ ورک بک هم سیم کار کوي. دا بیا ستاسو پوره ورک بک ته څه شی کوي؟ یو پاسورډ ورکوي. فرض کړئ دې ته ما پاسورډ ورکړه احمد 1 2 3 ری انټر د پاسورډ احمد 1 2 3 انټر باندې کلیک واخله. اوس پوره ستا ورک بک چې کوم دی دی پروټیکټ شو تاسو سره. بل الاو ایډیټ رینج په دې کې تاسو کولی شئ دې کې پروټیکټ شیټ کې بیا ورته وښیئ چې څه شی دی پکې ایډیټ کولی شي. فارمیټ سیلونو ته د فارمیټ ورکوی شي یا نه چیک ورته آف کا یا آن کا. سلیکټ سیلز او سلیکټ انلاکډ سیلز ته کولی شي ورته ووایئ چې ډیلیټ روز ودې کولی شي روګانې دې ډیلیټ کړی شي. صحیح ده. دا شیکونه هم ورته کولی شئ آن او آف کوئ. په دې ټولو موږ تاسو هم کې کار کړی و. صحیح ده. هغه درس خو ستاسو په یاد دی که نه پروټیکټ شیټ کې چې کله موږ تاسو یو شیټ ته کوډ ورکولو. بل هایډ انک دی چې په دې باندې هم موږ تاسو مایکروسافټ ورډ کې ویلې کله چې موږ تاسو انک اکویژنز یا د ریاضیکي دغه فارمولې خپلې خوښې مطابق په قلم یا پنسل ولیکو او اوس غواړو چې هغه د ټول پټ شي نو تاسو کولی شئ هایډ انک ته څه شی وکړئ؟ استفاده وکړئ. صحیح ده. ښه سبا به انشاءالله بیا په ویو باندې هم کار وکړو. صحیح ده. نن لپاره همدغومره موضوعات بس په دې کار وکړئ. سبا به بیا انشاءالله ویو ووایو. ویو نه وروسته به بیا ډایرکټ فارمولا ته راشو. صحیح ده. فارمولا نه وروسته زموږ او ستاسو چې کوم مهم درسونه دي هغه شروع کېږي. صحیح ده. نن لپاره همدغومره بس دی. په دې موضوعاتو پریکټس وکړئ. صحیح ده.